سلامونه وخت مو بخیر. نن سهشنبه د غویه ثور دېرشمه نیټه ده. د شمشاد خبري ټولګي ته ښه راغلاست. د خبرونو پیل پر مهمو سرټکو. بشپړ خبرونه پر کندوز ښار د طالبانو برید په شا تنبول شوی او نږدې 90 طالبان پکې وژل شوي او ټپیان دي. دفاع وزارت وایي بریدونه تېره شپه ولسوالیو کې او سهار کندوز ښار کې پیل شول چې له سخت ځواب سره مخ شوي دي. هلته د جګړې په وروستیو کې د چاردرې په هغه کلینیک برید شوی چې د ځایي خلکو په خبره د کندوز ښار له جګړې ورته د طالبانو ټپیان وروړل شوي. خو طالبانو یو اعلامیه کې کلینیک باندې برید غندلی او قربانیان یې ملکي وګړي یاد کړي. شپه د کندوز ښار اړوند څلورو استقامتو باندې وسلوال طالبانو تهاجمي بریدونه وکړل چې اوس هم ځای ځای د کندوز ښار په یو شمېر سیمو کې جګړه روانه ده. د طالبانو د جګړو نه او د طالبانو د بریدونو نه ظاهرا موخه دا وه چې د کندوز ښار کمربندي پوستې او بیزونو ته سقوط ورکړي. یو هم د کندوز ښار اړوند په څلورمه ناحیه کې د پل سفید سیمه ده چې دا یې پوسته ده. په دې سیمه هم وسلوال طالبانو ګڼ بریدونه وکړل او لا هم په دې سیمه کې هره لحظه د جګړې احتمال شته. د ملي دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد هم کندوز ته رسیدلی دی. کندوز کې ساعت 1 بجه شب گذشته دشمن از چندین استقامت در بالای بیسها و همچنان در کمربندی شهر ولایت کندوز حمله‌ور شدند که خوشبختانه با یک تلفات بسیار سنگین عقب نشینی کرد و مجبور به عقب نشینی. افغان سرتیري لا هم قرار نه دی ناست او لاس په ماشه په مورچلو کې ولاړ دي. د ښار په نږدې سیمو کې طالبانو لا هم مورچې ټینګې کړي او د بیا ځلې بریدونو ویره شته. نن سه پرونه د ظالمانو شروع کړی دا او موږ ان شاء الله چې ښه کوي جواب ورکړی دا بیا مرکو اوس هم دې ساحه کې دوی دي د ګولۍ کې د اوس هم ناست دي دفاع هم ناست دي مسجد سره هم ناست دي خپله پوهېږي نو دوی ډېر دور وایي چې موږ دغه پسته وهي دا ډېر پستې وهي مثلا ښار ته ننوځي ان شاء الله موږ دغه اجازه نه ورکوو دوی ته. دلته دا جګړه چې تاسو باندې وشوه تاسو کومکي راغلی که نه تاسو ته کومکي څوک راغلی؟ د خپل انډیوالانو ته کومکي راغلی یم د بالا صاحب نه نو ورته راورسېدم چې خدای نه خاصه انډیوالان شیطان نیسي یا زخمیان نیسي یا بل شی ونیسي. د کندوز اوسېدونکي بیا په ښار او ولسوالیو کې جګړو ستړي کړي دي. دوی د جګړې په ښکېلو غاړو غږ کوي چې د روژې میاشتې د درناوي او کرونا سره د مبارزې لپاره دې اوربند وکړي. صدمه یې ولسته ده. موږ ولسي خلک یو تباه شولو دې جنګو د لاسه. صحیح ده. په دغه پوسته باندې نن تر سهاره پورې جنګ انډیوال بیګم سترګه نه ده پټه کړې او د خدای په یاد مو دغه جنګ نور بس یې وروره دغه روزه وګوره او اختر وګوره بس نور په روی دغه روژې دغه جنګونه نه بس کړي. وروره دغه پوسته باندې تمامه شپه جنګ شوی دغه اوس هم جنګ دی دغلته موږ د دغه د لاسه وروره دا وګوره دا دوکانونه مکانونه پاک انډیواله موږ بند کړي دي. تمامه ورځ د دې د لاسه موږ نه خوب کړی نه بشئ. موږ دغه خواهش ده چې دغه منطقه کې نور جنګ ونه شي. افغان چارواکي د تېرې شپې په دغه خونړۍ جګړه کې یوازې 7 تنو سرتیرو ته د مرګ ژوبلې خبره کوي. طالبانو بیا د تېرې شپې د بریدونو او افغان حکومت د ادعاو په غبرګون کې تر اوسه رسنیو ته څه نه دي ویلي. له دې وړاندې هم طالبانو پر کندوز ښار 2 ځلې بریدونه کړي وو چې یو وار یې په بشپړ ډول سقوط کړی وو او بل وار بیا جګړې تر عمومي چوک رارسېدلې وي. 2 ځلې د کندوز سقوط نه یوازې خلکو ته درنه مرګ ژوبله اړولې وه بلکې له رواني پلوه یې خلک زیانمن کړي او هم یې دې ولایت ته ګڼ مالي او ځاني زیانونه رسولي دي. عبدالله ساحل، شمشاد رادیو ټلویزیون، کندوز. د دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد کندوز کې وایي کندوز کې جګړه درول شوی او طالبان په شا تنبول شوي دي. دفاع وزیر وروسته له ماسپښین نن کندوز ته تللی وایي امنیتي ځواکونه پوره چمتووالی لري چې د طالبانو پر وړاندې وجنګېږي. هغه وایي د ځایي امنیتي ارګانونو ترمنځ ښه همغږي د دې لامل شوې چې د طالبانو برید یې په شا تنبولی. نیروهای امنیتی ما کاملا آمادگی دارند و در گذشته ثابت کردن. انشاءالله حال ما وضعیت از نزدیک دیدیم. کماندان صاحب کلاردو، کماندان صاحب امنیت، رئیس صاحب امنیت و معاون صاحب امنیت ملی که از چند روز پیش اینجا تشریف آوردن. دیگه خود اداره محلی کندوز از ولایت تا شورای ولایتی و تا همشان
با هم همکاری بسیار خوب و از نزدیک دارن و همشان در صدد ازی هستند که دیگر تو آواز سنا دوباره نباشه. ملګري ملتونه وایي تر هر څه ژر باید حکومت او طالبان بین الافغاني خبرې پیل کړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه اداره وروستیو ناامنیو او ملکي مرګ ژوبلې اندېښمنه کړې. یوناما وایي د ملکي مرګ ژوبلې ګراف د تیر 2019 کال د اپریل میاشتې پرتله سږ کال ډیر لوړ دی. ملګرو ملتونو پر ښکېلو خواوو غږ کړی چې تر هر څه ژر جګړه ودروي او خبرو ته کیني. د ملګرو ملتونو مرستندویه ادارې یا یوناما د ملکي مرګ ژوبلې په اړه تازه راپور نشر کړی چې وروستۍ جګړې او حالت یې اندېښمنونکی بللی دی. یوناما وایي وروستیو شمیرو ته چې د ښکېلو خواو له لوري ملکیانو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې اړتیا لیدل کېږي چې ژر تر ژره پر سوله تمرکز ډېر شي. یوناما په خپره کړې خبرپاڼه کې لیکلي چې 13 اپریل میاشت کې 25 سلنه طالبان د ملکي مرګ ژوبلې مسؤل او 38 سلنه افغان امنیتي ځواکونه دي. طالبانو 208 ملکیانو ته مرګ ژوبله اړولې چې د 2019 کال د اپریل میاشتې په پرتله 25 سلنه لوړوالی ښیي. په دغه موده کې افغان ځواکونو 122 ملکیانو ته مرګ ژوبله اړولې چې د 2019 کال په پرتله 38 سلنه لوړوالی ښیي. یوناما وایي دا شمیرنه د 2020 کال د مارچ میاشتې په پرتله 30 سلنه لوړوالی ښیي. ملګري ملتونه د ملکي تلفاتو د زیاتوالي او نړیوال بشردوستانه قانون ته د ښکېلو اړخونو د نه درناوي له امله ژوره اندېښنه لري. اعلامیه د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي له قوله لیکي زه د جګړې د درېدلو غږ کوم او له ښکېلو خواو غواړم چې د بشردوستانه قانون ته درناوی وکړي. طالبانو بیا د یوناما راپور رد کړی او دا یې یو طرفه بللی دی. طالبانو ویلي چې د ملکي وګړو خوندیتوب کې جدي دي. خلیلزاد د جګړو د کمښت او د بین الافغاني خبرو د پای لپاره بیا هڅې پیل کړي. خلیلزاد به له طالبانو سره تر لیدو وروسته کابل کې له حکومتي مشرانو سره د جګړو په کمښت او بین الافغاني خبرو په پایله خبرې وکړي. د افغان سولې انسټیټیوټ په دې نظر دی که د طالب بندیانو په خلاصون کې اقدام وشي د جګړو په کمښت او بین الافغاني خبرو ته لار هواردلی شي. د افغان سولې مسله اوس داسې وضعیت کې ده چې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ شوې هوکړه د جګړو له اړخه بې ګټې ګڼل کېږي. زلمي خلیلزاد د تیرو هڅو په دوام یو ځل بیا د افغاني ادرسونو ترمنځ د جوړښت او د جګړو د کمښت لپاره سفرونه پیل کړي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت په خپره کړې اعلامیه کې لیکلي زلمي خلیلزاد به له طالبانو ورپسې له حکومتي مشرانو سره وګوري. خلیلزاد به د طالبانو له استازو او ورپسې به د حکومت د لوړپوړو چارواکو سره وګوري. د سولې د مهمو ګامونو د تطبیق په اړه به خبرې وکړي تر څو بین الافغاني خبرې پیل شي او د تاوتریخوالي کمېدو ته هم لاره هواره شي او هڅه به وکړي چې دغه بهیر ژر پیل شي. طالبان بیا د بین الافغاني خبرو د پیل نیټه او د جګړو کمښت د خپلو ټاکل شویو بندیانو په خلاصون پورې تړلې. د سولې انسټیټیوټ د خلیلزاد سفر ته هیلهمند ښکاري. د سولې د هڅو په دوام به خلیلزاد د خپل نوي سفر په ترڅ کې په دوحه کې د طالب استازو سره د توافقنامې د تطبیق په اړه ناسته ولري. کابل ته د خپل سفر په مهال که خلیلزاد افغان حکومت د طالب زندانیانو خلاصون ته اړ کړي په تاوتریخوالي کې به کمښت راشي او بین الافغاني مذاکراتو پیل ته به لار هواره شي. امریکایي ځواکونو له افغانستان څخه د وتو بهیر پیل کړی. دغه راز طالبانو او امریکایانو په خپلو کې هم بریدونه درولي خو د افغاني ادرسونو ترمنځ ستونزه لا پیچلې شوې. وګورئ امریکا کولی شي که امریکا رښتیا وغواړي ځکه د امریکا فشار کولی شي چې طالبان د صلح او مذاکرې میز ته کېنوي. طالبانو ته اوس چې دا قوت دومره ورکړل شو د امریکې او خلیلزاد په خپله ورکوي. که دوی د زړه نه وغواړي په افغانانو یې زړه وسوځي زه مطمئن یم چې نتیجه ورکوي. طالبان د خلیلزاد د وروستي سفر په تړاو څه نه دي ویلي خو جګړو او د طالبانو او حکومت ترمنځ بې باوري له ورایه ښکاري. د اختر په شپو او ورځو کې د توافقي اوربند امکانات نشته. طالبان او افغان حکومت د تیرو اخترونو په څیر دا ځل د رسمي او نارسمي اوربند لپاره چمتوالی نه لري. تحلیل کوونکي وایي د بندیانو پر سر چې نسبي باور رامنځته شوی اوس نشته او د دواړو لورو له نیتونو ښکاري چې اختر کې به هیڅ اوربند نه وي. افغان حکومت او طالبان د اوربند بریالۍ تجربه لري چې تیر کال اخترونو کې د افغانستان خلک شاهد وو. داسې ویل کېږي چې طالبانو خپلو کې د اوربند لپاره خبرې روانې کړې خو د طالبانو ویاند ویل
په دې اړه اوس لپاره معلومات نشته. افغان حکومت چې 2 میاشتې په دفاعي حالت کې و تر اوسه د اوربند په اړه څه نه دي ویلي، خو که طالبان اوربند وکړي افغان حکومت هم مقابل اوربند ته هر ځل چمتووالی ښودلی دی. یوه تمه شته چې ممکن د اختر ورځو کې دواړه لوري یو بل باندې کار ونه لري. اوربند خو په داسې ورځو کې لکه روژه او اختر د اخترو ورځې یا مثلا نور داسې د میلاد ورځې اړین دي او ضرور دي او افغانان هم په دې باندې ډېر خوشحاله کېږي او تلفات هم په افغانستان کې لري. خو زه فکر کوم چې دلته یو اساسي مشکل مخامخ وي چې د توافق په صورت کې د دواړو طرفو ترمنځ موبایل اوربند نه کېږي. نو که اوس یې ښه به وي خو زه فکر نه کوم چې هغه اساسي مشکل د دوی حل سوی وي. د اوربند لپاره باور جوړونې ته اړتیا ده چې اوس د خبرو پر ځای په جګړه تمرکز دی. نو له همدې امله د اوربند چانس نشته او یا کم لیدل کېږي. د تاوتریخوالي کمښت تجربه هم شوې او کېدای شي زلمی خلیلزاد یې قطر کې طالبان سره مطرح کړي. اوس چې اختر رانږدې ده او د ګوتو په شمار ورځې راپاتې زه فکر نه کوم چې اوربند دې وشي، ځکه چې وضعیت دې ته تللی دی چې افغان حکومت تعرضي حالات ته لاړه، نو مشکله ده چې دواړه دې پر یو بل باندې باور وکړي. اوس زلمی خلیلزاد تازه دوحې ته سفر لري او هلته به د بحث یو اجنډا به دی چې تاوتریخوالي په کمښت باندې طالبان سره بحث وکړي. که چیرې د تاوتریخوالي کمښت باندې سلا وشوه نو دا کیدای شي د راتلونکو ګامونو بین افغاني خبرو لپاره یو ښه فرصت وي. افغان حکومت بار بار له طالبانو د اوربند غوښتنه کړې خو له یو ځل توافقي او بل ځل له غیر رسمي اوربند پرته د جګړې اړخونو ترمنځ په دې اړه کوم بل پرمختګ رانغی. ځینې داسې اقدامات د سولې په برخه کې شوي چې په ټوله کې د اوربند لپاره باور له منځه نه دی تللی. افغانستان د حکومت او د طالبان ترمنځ د بندیانو د تبادلې بحثونه او په ماضي کې د 2 ځلې د اوربند ترسره کېدل دا هغه څه دي چې د سولې لپاره هیلهمندي رابخلی شي. په دې معنا باندې چې اوس په ټوله معنا باندې زمینه مسایل تر څو وکولی شو موږ د اوسني فرصت نه په استفادې د اوسني اختر نه په استفادې باندې حد اقل یو لنډمهاله اوربند لپاره زمینه مساعد شي او دغه اوربند کېدلی شي دوه طرفه اوسي. تحلیل کوونکي د پایلو له مخې د جګړې پر سر ټینګار لنډمهاله دی او ژر به دا دریځ نرم او ساده شي. د روغتیا وزارت معلومات ښیي چې تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا 581 پیښې ثبت شوي چې دا تر ټولو لوړه شمېره یادېږي. د روغتیا وزارت د اختر د چمتووالي لپاره د خلکو بازار ته راوتل او تدابیر نه مراعات کولو باندې اندېښنه لري چې د کرونا وایروس د خپرېدو ویره یې زیاته کړې ده. په افغانستان کې د کرونا وایروس ټولې پیښې 2653 ته ورسېدې. له یوې میاشتې کرنتین وروسته اوس ښارونو کې وضعیت عادي دی او خلک په روزمره کارونو باندې بوخت دي. ځینې کرونا وایرس جدي نه ګڼي او ځینې اړ دي چې جدي نه اوسي. د روغتیا وزارت تازه ارقام ښیي چې د کرونا وایرس تر ټولو زیاتې پیښې په لومړي ځل ثبت شوي دي. په تېرو 24 ساعتو کې افغانستان کې 1200 سامپلونه ټسټ شوي چې د دې د منځ نه 581 مثبت واقعات تشخیص شوي. 15 تنه زموږ وطنوال وفات شوي دي کرونا د اخته کېدو له کبله او 49 نور روغ شوي دي. د دې سره په افغانستان کې مجموعاً اوس 2653 مثبت واقعات لري. روغتیا وزارت په ښارونو کې ګڼې ګوڼې او د خلکو بې پروایي په تړاو اندېښمن دی. که وضعیت همداسې دوام وکړي د اختر ورځو کې به د کرونا ناروغانو شمېر لوړ شي. موږ د اختر د رارسېدو په درشل کې یو. تاسو پناز چې زموږ وطنوال ویني په ښار کې ګڼه ګوڼې زیات شوي دي. خلک قرنطین معیارات او اصول رعایتوي نه. د انسان د وقایې دپاره هغه توصیې چې روغتیا وزارت کړی لکه د ماسک استفاده، لاسونو پرېول، ټولنیز واټن ساتل، د ګڼې ګوڼې ځایونو اجتناب کول. روغتیا وزارت ټینګار لري چې د کرونا وایرس څخه د ژغورلو لپاره د احتیاطي تدابیر په پام کې ونیول شي او که بې پروایي دوام وکړي بیا به د دې ناروغۍ کنټرول د ټولو له توانه وتلی وي. د ملګرو ملتونو له امنیت شورا او نړیوالې ټولنې غوښتنه وشوه چې د ملکي وګړو د وژنو پیښې جدي ونیسي او مخنیوی یې وکړي. د سولې لپاره د ځوانانو ګروپ له امریکا غوښتي چې له افغانستان مسؤلانه ووځي او د جګړې د دوام لاملونه له منځه یوسي. دغه ګروپ له افغان دولت او طالبانو غوښتي چې یو د بل په ضد له پوځي عملیاتو لاس واخلي او د سولې لپاره خنډونه له منځه یوسي. د سولې لپاره د ځوانانو ګروپ له افغان دولت او طالبانو غواړي چې ژر تر ژره یو د بل بندیان آزاد کړي چې د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره بهانه ختمه شي. سولې لپاره د ځوانانو ګروپ د سیاسي هوکړې په نتیجه کې له رامنځته شوي حکومت غواړي چې خپلو ژمنو ته وفادار پاتې شي او د سولې مخکې پراته خنډونه له منځه یوسي. له دې سره
د دوی بله غوښتنه دا ده چې د اختر پیلېدو سره سم د اوربند وشي او له هغې وروسته د اوربند د دوام لپاره کار وشي. ما خواهان آتش بس هستیم که حداقل از روزهای عید باید آغاز شود و حداقل کم در کم یک ماه تا ادامه پیدا کنه که تا منجر به آغاز مذاکره شود. وقتی که مذاکرات آغاز شد ما باور به این داریم که حتما منجر به یک آتش بس دائمی میشه. که چیرته دغه تفاهمات د صلح پروسې ته تقویت ورکوي، نو هیله مو دا ده چې دوی د بندیانو په خوشي کولو کې هم بیړه وکړي او تر څو دغه پروسه حد اقل موږ ورته یو قدم نور وړاندې شو. دغه ګروپ اندېښنه لري چې لا هم ځینې کړۍ د سولې پروسې د سبوتاژ هڅې کوي. دوی په ټوله کې د سولې بهیر او بین الافغاني خبرو ناڅرګند برخلیک او د جګړې شدت مسؤلیت د امریکا، افغان دولت او طالبانو په غاړه اچوي. درې اړخه دلته پټ دي. حکومت دلته په کابل کې موږ جمهور رئیس چې په راسي قرار لري، د طالبانو دفتر قطر او همچنان ایالات متحده آمریکا. چندین بار اعلان شد که داعش در افغانستان شکست خورد، اما موقعی که حملات بسیار وحشتناکی که تمام دنیا را تکان میده اتفاق میفته، دوباره داعش متهم به انجام این عملیات میشه و مردم افغانستان نگران هستند که خب واقعا مسئول عملیات کی است. دوی د یو پریکړه لیک په خپرولو سره له امریکا غواړي چې د سیمه ییزې اجماع په رامنځته کولو د ګاونډیو او سیمې هیوادونو د اندېښنو کمېدو هڅه وکړي چې په وینا یې د افغان سولې بهیر ټول شموله شي. ما از طرفهای زیدخل در پروسه صلح به خصوص ایالات متحده آمریکا می‌خواهیم تا با شکل دهی و تقویت اجماع منطقه‌ای و آغاز دیپلماسی باز سبب کاهش نگرانی‌های کشورهای همسایه و منطقه شده و تلاش صورت گیرد تا پروسه صلح افغانستان فراگیر و همشمول گردد. یاد ګروپ وايي باید د مصالحې عالی شورا ژر تر ژره خپل فعالیت پیل کړي او هڅه دې وشي چې د هیواد ټولو اقشارو ته پکې ونډه ورکړل شي، نه داسې چې د څو محدودو کسانو په انحصار کې پاتې شي. د پکتیا څمکنیو ولسوالۍ اوسیدونکي شکایت کوي چې وسلوالې ډلې هره شپه پر کلیو چاپې وهي او ملکي وګړي برمته کوي. څمکني د پکتیا تر ټولو پر امنه ولسوالۍ بلل کېږي، خو وروستیو کې امنیتي وضعیت مخ پر خرابېدو دی او خلک وایي چې که حکومت یې مخه ونه نیسي وسلوال به د ولسوالۍ تر بازار راورسېږي. هلته یو شمېر سیمه ییزو پولیسو له دې کبله وسلې سپارلې چې نورو سیمو ته دندو ته لیږل کېدل، خو امنیه قمنداني د سیمه ییزو پولیسو د وسلو سپارل رد کړي دي. څمکني د پکتیا تر ټولو پرامنه او پر نفوس ولسوالي ده، چیرته چې وروستیو ورځو کې د ناامنۍ پیښې ډېرې شوې دي. د دغه ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې وسلوالې ډلې هره شپه پر کلیو چاپې وهي، ملکي خلک برمته کوي او که مخه یې ونه نیول شي وسلوال به د ولسوالۍ تر بازاره ورسیږي. اوس هغه د مخالفین لاند روغلل چې کلونې حملې کوي، کلو کې هغه خلکان نسی چې هغه سه منصب نه دي، ملي اردو کې نه دي، پولیسو کې نه دي، او دلته خلکو ته ویر اچون یا د ملکي وګړو مرګ ژوبله دا چې ټوله د دولت د لاسه که چېرته دولت خپل خطونو کې خپل دفاعي خط ښه کوي وي انشاءالله چې مرګ ژوبله به نه وي. څمکني ولسوالۍ کې یو شمېر سیمه ییزو پولیسو له دې کبله وسلې بیرته حکومت ته سپارلې چې خپل کلي یې ناامنه دي، خو دوی د دندو لپاره نورو سیمو ته لیږل کېږي. محلي پولیس د محل دپاره دي، نه د سنګر دپاره چا سنګرو ته خپل محلونه به خپل کلي به ساتي. بیا چې کوم هغه خلک د دوی سره پکتیا امنیه قمندان مني چې طالبانو څمکنیو کې یو شمېر کسان د عشر زکات نه ورکولو له کبله برمته کړي، خو وایي چې دغه ولسوالۍ کې سیمه ییزو پولیسو وسلې نه دي سپارلې. فقط یو مورد موږ لرو چې طالبان راغلي وو، د خلکو نه په زور باج اخیست، خلکو باج نه ورکړی، بیا دغونه تقریبا 12 نفره به ولي وو، هغه هم بیرته راپسې سوي. طالبانو تر اوسه نه ده روښانه کړې چې ولې د ملکي خلکو پر کورونو چاپی وهي او برمته کوي، خو باور دا دی چې وسلوال غواړي په دې سره ځایي خلک همکارۍ ته اړ کړي. حکمت نیازی، شمشاد تلویزیون، پکتیا.
ځینو سیاسي ګوندونو له څو ادرسونو له حکومت امتیاز اخیستی دی. جمعیت اسلامي یوازینی ګوند دی چې په حکومت کې له 50 سلنې زیاته ونډه اخیستې او اوس غواړي چې اپوزیسیون هم خپل کړي. خو جمعیت اسلامي بیا د هر څه ردوي او وایي د جمعیت هر غړی له شخصي ادرسه په حکومت کې ونډه لري. جمعیت اسلامي او که د حکومت نیمه بدنه د سیاسي ګوندونو په ډله کې جمعیت هغه حزب دی چې له حکومته د امتیاز اخیستنې په برخه کې مشهور شوی. د ولسمشر غني او عبدالله ترمنځ له سیاسي توافق له لاسلیک وروسته اوس څارونکي په دې باور دي چې جمعیت اسلامي له څو مختلفو ادرسونو نه په اوسني حکومت کې ونډه اخیستې او دغه کار د جمعیت اسلامي د رهبرۍ په صلاح او مشورې ترسره شوی. جمعیت یو ځل بیا کوشش کوي چې هم په حکومت کې دننه او هم د حکومت نه د باندې امتیاز واخلي، چې د یوې خوا نه به امرالله صالح، د بلې خوا نه عطا محمد نور، د بلې خوا نه ډاکټر صاحب عبدالله به امتیاز اخلي په حکومت کې دننه. اوس د اپوزیسیون په شکل دوی غواړي چې د حکومت نه د باندې هم امتیاز واخلي، چې تر ډیره حده دوی کامیاب هم دي. هر یو ځان بیل بیل رهبر مطرح کوي. دا اوس که موږ تاسو وګورو د اشرف غني په 50% برخه کې په دې سهامي شرکت کې امرالله صالح او د هغه ملګري تر ټولو ډیره برخه لري. عطا محمد نور، اسماعیل خان، یونس قانوني به بیلې بیلې برخې اخلي او د ځینې بیا دغه ګوند په قانون ماتونه تورنوي چې په خبره یې له هر ډول غیر قانوني لارو پر حکومت فشار راوړي چې امتیاز ترلاسه کړي او په دغه برخه کې تر ډیره بریالی هم دی. د جمعیت ګوند نه اوس یو باجګیره ګوند او مخرب ګوند ترنه جوړ شوی، یعنی تخریب کار ګوند ترنه جوړ شوی ده. نو ځکه د مختلفو د دوی څیرو د دغه ګوند د څیرو و اشخاصو له طرفه کله حکومت ګواښیږي، کله قانون د پښو لاندې کیږي. خو جمعیت اسلامي بیا وایي هغه جمعیتیان چې په حکومت کې ونډه لري د ګوند له ادرسه نه دي او نه هم دمګړۍ د جمعیت اسلامي په مشرانو کې دومره یووالی شته چې په سلا مشورې سره د امتیاز اخیستنې لپاره ځانونه وویشي. اوس دوی وایي چې دوی په خپل لاس باندې د امتیازاتو دپاره دا کړی ده. دا هیڅ وخت دا خبره غلطه ده. نه دوی په اتفاق سره دا کار کړی ده، نه دوی سره دونه متفق دي چې دوی داسې فیصله وکوي تر یو چتر لاندې چې دومره به دا به حد ته ځي چې او ته به فلانی ځای کار کوې، ته به هغه کوې. د امتیازاتو دپاره دا خبره بیخي غلطه ده. ظاهرا هم په اوسني حکومت کې د جمعیت اسلامي ګوند برخه غوښه نه برېښي. د ولسمشر د لومړي مرستیال څوکۍ له عبدالله سره د واک 50 سلنه ویش او همداراز عطا محمد نور هم چې له ولسمشر یې ملاتړ کړی. کندهار کې طالب وسلوالو پر امنیتي ځواکونو خپل بریدونه زیات کړي. تازه د کندهار په معروف ولسوالۍ کې له وسلوالو طالبانو سره تړاو لرونکو پولیسو پر خپلو ملګرو ډزې کړي او پر مهال یې 12 سرتیرو ته مرګ ژوبله اړولې ده. له دې سره هم مهاله د کندهار په 15 ولسوالیو کې وسلوالو د پولیسو پر امنیتي پوستو حملې کړي. اوس هم یو اقتصادي خبر. ننګرهار کې کرنې ریاست د تحقیقاتو څخه په لاس ورغلو تازه میوو نندارتون پرانیستی و. ننګرهار کې سږکال د شفتالو او زردالو حاصلات لوړ شوي او ځمکني توت به هم راتلونکي کال په زیاته کچه بازار ته وړاندې شي. ننګرهار کې په 2800 جریبه ځمکه شفتالان کرل شوي چې 1000 ټنه حاصل یې ورکړي. جلال آباد کې د کرنې او مالدارۍ ریاست هغه 4 ډوله میوې د یوې ورځې لپاره نندارې ته کېښودې وې چې د چارواکو په وینا د تحقیقاتو په پایله کې لوړ حاصل ترلاسه کړی دی. شفتالو، لوکاډ، زردالو او ځمکني توت سږني کال ننګرهار کې ښه حاصل لري، خو تر ټولو لوړ پکې د شفتالو حاصل دی. مسؤلین وایي د دې ټولو میوو 1000 ټنه به بازار ته وړاندې کړي. اوس د دې د زراعت د ریاست هغه نظر دا دی چې دا اوس دهقانان کولی شي چې د دې نه استفاده وکړي، ویې کړي او بالاخره دا په یو تولیدي زراعت باندې بدل شي چې هم ذخیره شي او هم د افغانستان او حتی د هیواد نه بهر هیوادونو ته صادر شي. سږکال د نیکه مرغه د کرنې د ادارې او د زیارکښو دهقانانو د زیار نتیجه ده چې موږ به 10,000 ټنه د دوبي میوې ولرو چې هغه عبارت دی د شفتالو نه، د زردالو نه او د لوکاټو نه. په ننګرهار ولایت کې ټول 2800 جریبه د شفتالانو باغونه جوړ شوي دي. تر دې دمه چې حاصل یې 1000 ټنه دی.
د لوکاټو حاصل 1000 ټنه دی او د زردالو حاصل چې دی دا تر 2000 ټنه پورې رسیږي. کرنې ریاست وایي تحقیقاتو ښودلې میوه لرونکو باغونو ښه پایله ورکړې او وایي که بزګر په دې برخه کې پانګونه وکړي نو تر کوکنارو به یې ګټه څو چنده لوړوي. زه په ډیر باور سره درته ویلی شم چې شفتالو څومره عاید ورکوي دهقان ته شاید کوکنار دومره ورنکړي چې هغه څومره زیار غواړي او څومره د هغې قیدات دي او څومره خطرات دي. نو منګه په مختلفو برخو باندې کار کوو چې هغه شنیخوني دي د مختلفو برنامو د لارې نه. بعضې صفر انرژي ذخیرې دي د دهقانانو سره په سبزیجاتو باندې کار کوو او هیله مو ترې دا ده چې راسئ اوږه په اوږه څنګ په څنګ د کرنې د ادارې سره کار وکړئ تر څو چې د کوکنارو نه 2 چنده او مشروع عاید ترلاسه کړئ. ځمکني توت په شیرزادو، کامي او ګوشتې ولسوالیو کې ښه پایله ورکړي. چارواکي وایي که کښتې عام شي د بهرنیو هیوادونو څخه د وارداتو مخه به په بشپړ توګه ونیول شي. شکیل احمد سید، شمشاد راډیو ټلویزیون، ننګرهار. اوس هم یوه لنډه دمه او له دمې وروسته بهرني خبرونه. ډېر کړه اوس اوس هم یو څو بهرني خبرونه. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي دا چې د ولسمشر ټرمپ اداره د کووډ-19 په مدیریت کې پاتې راغلي اوس یې مسؤلیت د روغتیا په نړیواله اداره وراچوي. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي دا خبرې وروسته له هغې وکړې چې امریکایي ولسمشر ډانلډ ټرمپ روغتیا نړیوالې ادارې ته یو ګواښونکی لیک استولی دی. په دغه لیک کې له روغتیا نړیوالې ادارې غوښتل شوي چې په 10 ورځو کې د اصلاحات راولي او کنه په بشپړه توګه به پرې پیسې بندي کړي. د چین د بهرنیو چارو وزارت له یو شمېر امریکایي سیاستوالو غوښتل چې خپل مسؤلیت د په غاړه واخلي او د روغتیا نړیوالې ادارې سره د همکاري وکړي. د پاکستان پوځ وایي بلوچستان ایالت کې پر پوځیانو بمي چاودنه او برید شوی چې 2 سرتیري پکې وژل شوي دي. د پاکستان پوځ لخوا په یو خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې دغه پوځیان تېره شپه ایران پولې ته نږدې د بلوچستان په کچ سیمه کې وژل شوي دي. اعلامیه کې ویل شوي هغه موټر چې 6 سرتیري پکې سپاره وو له نظامي اډې تر وتلو وروسته په یو ځای پر ځای شوي ماین ختلی او ټول پکې مړه شوي دي. اعلامیه همداراز زیاتوي چې د پوځ یو بل سرتیری په ډزو وژل شوی خو تر دې دمه یې مسؤلیت چا په غاړه نه دی اخیستی. دا په روانه میاشت کې دویم برید دی چې ګڼ شمېر پاکستاني پوځیان پکې وژل کېږي خو مسؤلیت یې کومه ډله پر غاړه نه اخلي. او وروسته له هغې چې بیجینګ په استرالیایي توکو تعرفې وضع کړي دغه هیواد ویلي چې چین سره سوداګریزه جګړه نه غواړي. د استرالیا د سوداګرۍ وزارت چارواکي وایي چین دا ګام وروسته له هغې پورته کړی چې د کووډ-19 د پیدا کېدو په موخه یې د څېړنې غږ پورته کړ او دا خپل هیواد لپاره سزا بولي. چین تازه د استرالیایي وربشو واردات بند کړي او په 80 سلنه زراعتي توکو یې تعرفې وضع کړي دي او سیډني تورنوي چې د سوداګرۍ له نړیوالو اصولو سرغړونه کوي. استرالیا د څرګندونې په داسې مهال کې کوي چې یوه اونۍ وړاندې هم چین له دغه هیواده د خوږ غوښې په وروړلو بندیز وضع کړ. هاخوا د استرالیا د سوداګرۍ وزارت وایي چین سره د سوداګرۍ د نړیوالې ادارې د اصولو مطابق سوداګري غواړي او ملاتړ یې هم کوي. د نن شپې خبرې ټولګه مو همدومره وه. له ملتیا مو مننه. تر بیا که وخت لوی الله مو مل د خدای په امان.